السلام علیکم دوستانو خدای دو کی چې ټول به روغ جوړ یی امید لرم چې د صحت جامې به مو پتن وي دوستانو نن زموږ ویډیو د دې په باره کې دا چې د نقیب مسید پلار په حق ورسېدو د دې نه مخکې دوستانو چې زه تاسو ته د دې په باره کې نور معلومات درکم که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم ووهئ چې زموږ همدغه رنګې نوي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي په پاکستان کې د وزیرستان سره تعلق لرونکي محمد خان چې د نقیب مسید پلارو پرون په حق رسیدلې دی چې د هغه جنازه نن 10 بجې په وزیرستان کې ادا شوه نقیب مسید چې په 2018 کې په جنوري کې د دهشتګردۍ په الزام کې قتل کړی شو چې په هغه باندې ټول پښتنو احتجاجونه وکړل او دا ناری اوچته کې چې پښتانه دی بچ کړی شي دوستانو د نقیب مسید د پلار کینسر او هغه په راولپنډۍ په هسپتال کې زیر علاج وو د تیرو څو میاشتو نه هغه ته دا بیماری لګېدلې وه او دا بیماری تر دې حده پورې لاړه چې هغه د ګرځېدو نه هم پاتې شو د نقیب مسید پلار د نقیب د قتل نه پس د ده د بچو دیکبال کولو او په کراچۍ کې مقدمه درج کا ویل کېږي چې د نقیب مسید د پلار کینسر هم و خو هغه ته د نقیب مسید د قتل ډیره زیاته صدمه هم وه او خلکو بوله دا تانی ورکولې چې تا د خپل زوی مرګ خرڅ کړی دی او په هغې باندې د حکومت نه پیسې او کورونه اغوستي دي چې د دا خبره رد کا په کال 2018 کې په 9 جنوري باندې په کراچۍ کې د پولیس افسر راو انور د دهشتګردۍ په الزام کې نقیب مسعود باندې فایرنګ وکړو او هغه جان بحق کو چې د هغې نه پس سیاسي رهنماو او دارنګې نور پښتنو احتجاجونه وکړل چې په هغې باندې راو انور او هغه گرفتار کړی شو چې د هغې نه پس دی په ضمانت باندې پرېښودلی شو کله چې راو انور نقیب مسید وویشتو نو هغه د یو څو میاشتې غیب و چې د هغې نه پس په اسلام آباد کې گرفتار کو دا نقیب مسید د قتل نه پس په پوره پاکستان او په پوره دنیا کې دا احتجاجونه وشول چې پښتون بچاو دوستانو نن سهار 10 بجې د نقیب مسید د پلار جنازه په وزیرستان کې پټان کې ادا کړې شوه نو دوستانو دا زموږ نن تازه خبر نو دوستانو نن زموږ ویډیو تر دې پورې وه امید لرم چې ستاسو به زموږ دا ویډیو خوښه شوي که ستاسو زموږ دا ویډیو خوښه شوي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او زموږ دا ویډیو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دارنګې معلوماتو نه خبر شي چې هغوی ته نه خبره وي راتلونکي ویډیو پورې د الله په امان